سپوږمۍ ولې ښایسته ده؟ هغه ځکه ښایسته ده ځکه چې هغه لرې ده. انسان ډیر بې قدره مخلوق ده. هغې ته چې څه شی میسر شي، ترلاسه شي، د هغې کله هم قدر نه کوي. او چې کله هغه شی هغې سره نه وي، یا هغه کس نفر هغې سره نه وي، بیا ورته قدر ورځي. خو که د انسان بیا دغه کس یا دغه شی د لاسه ورکړو، بیا یې کله نه شي ترلاسه کولی.